مننا فالا جرانشي خاد وباد سجي وبل تروريز بي سويت دل راولي غلو زمان دي سيدة دي هم داسي تاد علي بي ام جد دير دير مننا تا ام جد تروري آغا بچه دي زمان دي چه وقت نيست زمان سر محاتبو واو جو زل پاك بيا دا خير سر جانسين تصوير والا راغي ویلکم خوش آمدید یو د تروریز ویډیو په خپل پروفایل باندې د جانسین تصویر لګولې ده. هاي هاي اے اس ان ڈی ډیر ډیر مننه یاره جانسین د تروریز وی استام ډیر مننه دا چار دغه کور دی ودانه چار دغه جانسین سر دی گنجه دی دا ټوپۍ پکې دا دیر مننا خاد و بعد سے خوشحال و سے جی دیر میرا بانی تینک یو ویری مچ دو جہان مننا جی یو بلد تروری زوی دے اغم دل راولی گلو دیر مننا چاچا دلون را لگی دا ہوئی سیڈ زما دا سیڈ دی اغوی تا شپیشل دا دل دا لیوی سایی دا زایدلی دیر دیر مننا خوشالو سی دیر مننا چکمو دا تروری زامنو دلون را لگی زما دا سیڈ دی ور تا شپیشل دل دا لیوی جی امید لرم خبر زائد علی ڈیر ڈیر مننا ذاکر حسن ڈیر ڈیر مننا کوکو ڈیر ڈیر مننا ویلکم بیک تین ٹیم کی تاسو ما سرم محاتب یہ وی غم دل تا نہ وفادار دے کل کل غم دی تل را سر وینا زد غم نو ٹیک داریم غم دی را کوا چی در چر تل ری در نوڑ ما جی دی تروری زامنو دی ٹیم کی زستاسو دا ماما لور ستاسو تاسو تر محاتب دا زائی ماستاسو خواگا پستا د ماما لور بوم بوم پری خان تاسو یې زما خواږه خواږه پاسته پاسته را تروړی زامن جی دې ټیم کې به لایو گپ شپ په لګو امید لرم چې ښه به یې ټیک ټاک پې پټ پې پات پې وای کنه څنګه چل دې نیخ په نیغه تاسو زمون سره دې ټیم کې مخاطب دی ما کتی شي د خپل ټیک ټاک تلارې جی دې تروړی زامنو که څوک زمونږ ویډیوګانې یا لایف خوښوي نو تاسو زمونږ ټیک ټاک چې کوم دی هغه فالو کولی شي او که نه مې خوښه نو بیا هم الله تعالی خوشحاله لره اباد اوسئ جی ستاسو د سپورټ را کولو ستاسو د مینې د را کولو دوه جهان مننه جی چکم د تروري زامن په دې ټیم کې زمنګ په بهر ملکونو کې مسافر دي د اغوی ته زړه زړه کومې نه هر کلې وې ما په خپل دعاګانو کې مې همیشه یاد ساتلې دي اوس په یاد ساتم او بیا بیا د اخرې سلګې پورې به هغه ټول د تروري زامن مسافر زه یاد ساتم چې کوم په ما باندې ګران دي او زه ور باندې ګران یم خوشاله اوسئ او همیشه د ځان خیال ساتئ ځکه چې تاسو ښه یئ نو موږ به ښه یو چې تاسو ته ګورو خوشحالیږو چې یاره زمونږ د تروري زامن داسې ښایسته ښایسته دي هټ دی جی او چې د چا ودونه شوي یقینا هغه خو به سر ګرېدلو ته نه یو وزګار ځکه خو بیا سر نه شي ګرولی پوه شوې چې کومه تروری زامنو زما ودونه کړي دي هغه خو په خپله مرضۍ بیا سر هم نه شي ګرولی خو چې دا کوم ناواده کړي دي د دې مزې دي چې دا کوم ناواده کړي دي د دې مزې دي بس عیش کوئ بس جینې دو اور جینې دو جیو اور جینے دو جی سو کم چې دې ټیم کې منګل لایف ګور جی علی جانی ډیر ډیر مننه امجد خان تھینک یو یار جی د تروړی زامن وای کنه څنګه چل دې امید لرم ښه به یې تکړه به یې پٹ پائے پاٹ پائے پٹ پاٹ
جی امجد خان دا شکارو کا دل راولے گا غٹ الان دچ دا سی تاوی گیا لا سو کی چی دا سی نیولے یا راولے گا سی دا ازما پٹولو کہ غو خیا دا سی چلاس کی نیولے او تاوی گیا سی گول گول کیگی گول گول انڈا جی ڈیر ڈیر مننا رٹول تروڑے دے زامنو درا تک دو جہان مننا جی دا زیما او دا زمانی تروڑے زامن دی وی غم دل تا وفادار دے ڈیر مننا تینک یو عمران ڈیر ڈیر مننا تینک یو ڈیر ڈیر مننا دو جہان مننا جی د تروڑے زامن او دلو نہ لاولے گئی صحیح دے دلو نہ لاولے گئی زبیر د زل سر کم پالا لے زبیر ما اوسم ستا ٹاک ٹک ٹاک ائی ڈے تا ویز ٹو کو ستا ٹک ٹاک چکم دے ایم ایس دے دا مننا پرون دے تروڑے دی زوی منگل ہم سات را کڑیو نو ستا پ ٹک ٹاک ائی ڈے کی بالکل ویڈیو گا نشتا دے نا جی د تروریز وی ډیر مننه خوشاله اوسې تھینک یو سو مچ نو علی جانی تا تا ما ویلو زما په ټیک ټاک باندې ما تا دغه راولېګا پرنټ دې کسه دی هغه سر ته ټوګوته زور کچې دې خو ستا ټیک ټاک ای دی ما ته راشي نو زبتا لایک کم صحیح ده کنه لایک پدې کم نو غم دل تا نہ وفادار دے تکل کلا غم دی تل و سر وینا جی ډیر ډیر مننه شکریہ مهرباني زما د ټول د تروري د زامنو د سپورټ کولو ستاسو د راتګ ډیر ډیر مننه دو جهان مننه په الله باندې ګران شي او په ما مهربان شي جی ډیر ډیر مننه شکریہ زخمی ٹرپل پائپ ډیر مننه واو زخمی زخمی زړګي سوي ذکر بدر ته پریږدم نور هیڅ کولای نشم پیښور بدر ته پریږدم جی حمزه خان ډیر مننه حمزه خان هر کله درته ما زخمی زخمی زړګي سوي ذکر بدر ته پریږدم نور هیڅ کولای نشم پیښور بدر ته پریږدم جی شیر ډیر ډیر مننه تھینک یو اور غدا سی تا دل دا سی د لاس کې نیول څنګه مالا غزي چلم نه دل سی ډیر مننه تھینک یو دو جهان مننه خوشاله اوسی آباد اوسی جی خا چې کوم د تروري زمن زخمی ډیر ډیر مننه زخمی بیا یو ځل دل راولې غلو واو ما دې دل نه جار کې اسیب خان ډیر ډیر مننه تھینک یو ویری مچ او یار مکه ولالت اسیب خان دلې تا ته تعالی وی سیدا ارمان ډیر ډیر مننه تھینک یو ویری مچ جی کم د تروري زامن چ په دې ټیم کې نه وی راغلي دی ویډیو لایک کوي ویډیو ګوري زخمی دی لري مننه تھینک یو دو جهان مننه هر کل راشي عمر خان دی لري مننه خوشاله اوسي جی اسف خان دی لري مننه واو سو سویٹ ډیر مننه خوشاله اوسی طاهر خان طاهر نان سوری زخمی ډیر مننه شکریہ مهربانی هر کله راتلی شي د ستاسو د ماما د لور د بوم بوم پری خان ټیک ټاک افیشل دی ټیم کې تاسو موږ سره نیخ پنیغه ډایرکټ لایو مخاطب یو بل سره به گپ شپ لګو مزی او غوندونه به تی اخلو صحیح ده ګرمي د ډیره زیاته بجلی دی ټیم کې لاړه لا پکې بند شولو
اوف جی ډیر ډیر مننه اسف خان ډیر ډیر مننه جی جی هر کلر راشي جی د ترورې جامونو برپور سپورټ کوي برپور سپورټ کوي برپور سپورټ کوي برپور سپورټ کوي دې ټیم کې ستاسو د ماما لور تاسو سره مخاطب را بالکل نیخ بنېږه جی کوم خوالاړلې څنګه چل دی خیر دی خیرونه دی امید لرم چې ټیک پې ټاک پې پټ پې پښتون یار پښتون یار ډېره ډېره مننه هر کله راشي جی د تروړې جامونو دې ټیم کې تاسو مونږ لایو ګورئ مونږ لایو د ټیک ټاک د لارې مهاجبي و د یو بل سره صحیح د نیخ پنه یو جی اته پته نه لګي جی د تروړې جامونو څنګه چل دی خیر خیرونه ټیک ټاک ډېر مننه د ترورې زوی ډېر مننه اس اے ای ټینک یو اس جی لایک هم د ترورې د زامنو را روان دي ډېر مننه د جهان مننه بختور رضا بختیار زید بختیار زید ډېر ډېر مننه خوشحاله اوسي جی دی ټیم کې مونږ او تاسو مخاطب یو بالکل نیخ په نیغه د خپل ټیک ټاک د لارې اس اے ای جی د ترور جامونو دې ټیم کې تاسو مونږ لایو ګورئ لایو په ګپ شپ لګو او بس که ستاسو برپور سات را سره و ټیک تک ستاسو سات نو نو بیا به د ماما لور ستاسو نه اجازت غواړي علی جانې دې ټیم کې زمونږ برپور په سپورټ کې دی داسې یو ښایسته ګلالی د ترورې بچی دی ښایسته سپورټر دی زمونږ ښایسته سپورټ کې ډېر ډېره مننه جی د ترورې جامونو هر کله راشي جی ترورې جامونو شاوي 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 بالکل اته پته نه لګي لایک هم ستاسو ډېر زیات سلو شو او پته نه لګي چې ولې څه وجه ده نیټ مسله ده څه وجه ده زما د ډېره مننه ډېره مننه د ترورې زوی دل راولېږلو تینک یو جی جی د ترورې جامونو وایې کله څنګه چل دی وخت ساعت څنګه تېرېږي امید لرم چې ښه به یې د وخت نه به او د ژوند نه به او د ټایم نه به مزې او خوندونه به دې اخلی ځان له ځان له د چا د قصده علی جانې ډېره ډېره مننه علی جانې دل راولېږه تا خو ماته ډېر سره لېږلي زما ډېر خیال ساتلی دی خو یو ښایسته شانې غټ دل راولېږه داسې جی ستاسو د لایک او ستاسو د کمنټس ډیره ډیره مننه اکبر جانی خوشامدید علی جانی وی اوکے الله خدایا نو د اوکے نه جار شم اکبر جانی ډیره ډیره مننه زاهد ارمان شاه ډیره ډیره ام ډیر ډیر مننه خوشاله اوسي آصف خان آصف خان ډیر ډیر مننه وختي رسته زمونږ یو ترورې شوی دی برپور په سپورټ کې دی آصف خان ډیر ډیر مننه جی ډیر ډیر مننه یو بل د ترورې زوی دی نوې انټری وکړله دومداره انټری ګرمه ګرمه ښایسته انټری وکړله د ځان په شانتې مزیداره جی ډیره مننه
خاد و باد سی خوشحال و سی جی تینک یو ډیره مننه جی آصف ډیره ډیره مننه زاهد افریدی زاهد افریدی ډیره ډیره مننه شکریا هر کله راشي جی د تروړې زامنو دې ټیم کې تاسو موږ سره لایو زموږ د ټیک ټاک د لارې مخاطب یې تاسو ګورئ د خپلې ماما د لور ټیک ټاک بوم بوم پری خان آفیشل جی ډیره مننه شکریا ستاسو موږ د سپورټ کولو د سات را کولو دوه جهانه مننه جی لایک هم نه راځي د ترورې زامنو لایک هم نه راځي زموږ نیټورک مسله ده که څه چل دی پته نه لګي جی ستاسو کمنټس به زه ګورم علی جانی کوم خوا لاړې محمد زبیر کوم خوا لاړې د ترورې زوی لاړلې بس زه به هم بس بیا لاړه شم داسې په مزه مزه باندې به وکښېږم ځکه چې ستاسو پته نه لګي سلما ډېره ډېره مننه سلمان وعلیکم سلام څنګه خیرونه دي جی جی د تروړې زامنو دې ټیم کې تاسو موږ لایو ګورئ زموږ د ټیک ټاک د لارې څه کوئ څه مصروف یاتي هسې ناسې کو بس وی د آصف خان ډېره ډېره مننه آصف خان زموږ ډېر یو بهادر د تروړې بچی دی بھرپور سپورټ کې لګیا دی جی ښه جی ګورو اوس کنه چې د ترورې زامن لایو چې کوم دی کوم سیټ ته بوزي او مطلب مکمل د لایو چې زمونږ کوم خوند دی هغه خرابیږي که نه خوند دی نور هم سیوا کیږي او ګرمي ده زما په مرۍ باندې خوله راله جی سلامونه د ترورې زامنو د ټیم کې چې کوم نوي د ترورې زامن زموږ سره راغلي زموږ سره مخاطب دي ډېره ډېره مننه ستاسو دوه جهانه مننه خاد و باد سي جی ویډیو لایک کړئ د خپل مبارک ګوته علی خان ډېره ډېره مننه ام آر علی خان ډېره ډېره مننه شکریا مهرباني جی وای کنه نور څنګه چل دی وخت څنګه تیریږي امید لرم چې د ژوند په غوړو زیاړو کې وایي ښه جی دې ټیم کې موږ تاسو د اوس ناست یو د خیر سره لایف نو لایف په یو بل سره ګپ شپ لګو او هاي هلو جی د ترورې زامنو څنګه چل دی ټیک ټاک امید لرم چې ښه به یې پیټ پاټ به یې څنګه چل دی بالکل موسم همداسې ده کو کنه موسم خو ګرم دی خو تاسو مکمل داسې یخ یې چې هېڅ پته نه لري آصف خان ډېره مننه تینک یو دوه جهانه مننه ایوب ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مننه خوشحال اوسي امین الله وفا ډېره مننه تینک یو جی چې کوم د ترورې زامنو نومونه ما اخیستي دي د هغوی خو باسې هم خفه نه وي او که څه غلطي پکې شوي هم معذرت غواړم چې د چا نومونه ما نه دي اخیستي زه به کوشش کوم امیر امیر شاه ډېره ډېره مننه ډېره زیاته مننه خوشحاله و باد اوسي
او چې د چا نومونه نه دي اغستلی شوي. امین الله وفا افغانستان سره تعلق لرونکی زما د ترورې دا بچی دی، ډېره مننه. ډېره مننه امین الله وفا د ترورې زوی دل راولېږه دل داسې. قاسم جانی ډېره ډېره مننه، قاسم جانی ډېره ډېره مننه، تھینک یو. امین الله دل راولېږلو. امین الله نوم له دې ځکه هم وفا ایښی دی چې په رښتیا وفا وفا. ډېره مننه ډیسنت، یو د ترورې زوی دی، زمونږ بھرپور ډېر ایماندار سپورټر دی. ډیسنت انټرویو کړله، ډېره مننه. ډیسنت ته دې زما د سیر ډالۍ وي. ډیسنت آی لو یو، آی لو یو ډیسنت. اخترزاده ډېره ډېره مننه اخترزاده، خوشحاله او آباد اوسي. ډیسنت آی لو یو، آی لو یو زار. جی وعلیکم سلامونه، وعلیکم سلامونه، وعلیکم سلامونه. جی چې کوم د ترورې زامن په دې ټیم کې نیخ په نیخ زموږ سره ناست دي، مونږ ګوري زموږ سره مخاطب دي. دوه جهانه مننه ستاسو د کتلو، ستاسو د سپورټ کولو، ستاسو د لایک کولو. او چې څوک هیڅ هم نه کوي د هغوی هم دوه جهانه مننه. عیسا ډېره ډېره مننه، خوش آمدید. هاي هلو زما خوګو خوګو پستو پستو د ترورې زامنو، ډېره ډېره مننه. امید لرم چې ټیک پي ټاک پي پټ پي پار پي. ماښام دی، بس لږ شانتي ګپ شپ لګو، بیا به زما او ستاسو د خیر سمنځ کې لږ شانتي وخفي. خو که چېرته تاسو مالې سات راکو، او خاص کر کې